हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। तो बनिए हमारी फैमिली का हिस्सा और अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि चाहे खबरदार हो या मज़ाकरात, सब पहुंचेगा आपकी न्यूज फीड में। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, खैबर न्यूज सर जेएम सदफ इफ्तिखार उड़ान दिकाउं सर खबरुना। इस्लामाबाद के मजहबी जमातों दरनंदन पर पिंजर लसम औरस हम जारी, धरने पर वजह फैजाबाद इंटरचेंज हर किस्म ट्रैफिक लपार पट्टा पर बंद रोकते पिंडे इस्लामाबाद खलकुता पत्तक रातक की योश में मुश्किल का मख्तरी हमदा अरंगा कराची फनमाइश चोरंगी और जिन्हें नौ वत खालू में के हमदा मजहबी जमातों में दरने जारी दी। हुकूमती गड़ो दरने कायदीन सरमे डेढ़ लाख हम हक से बरकरार, वजीर दाखिला एहसन इकबाल नंद टोल मकातिब फिक्र मरकजी उलमाओ हंगामे कुंडरा बलेले चिपके दरने खत्म ओलो हकी मुतालबातों पर अड़ा गौर कबली शी एहसन इकबाल वाइच हुकूमत ताकत पजई पुर अमन तरीके सरदा मसला हल कबल ग्वाड़ी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरने मुतालिक के समाप्त की गई अदालत वैली दिच इस्लामाबाद इंतजामिया पर मुकम्मल अतोगा ना अहलदा अदालत के वजीर दाखिला पेश शिवे दे सेक्रेटरी दाखिला हम अदालत मकामक शिवे और अदालत ये दरने वाला सर मुजाकरात हवाले सर ब्रीफ करे दे। कौमी असम्बली के मुखालिफ दल मशहूर सईद खुर्शीद शाह वैली चे इस्लामाबाद के जारी धरना द हुकूमती कमजोरी पर डागा करी कचहरी हुकूमत त मुजाहरीन खिलाफ एक्शन निशी खस्ते और द अवाम मसले निशी हल कबले नुबियाब खुदावी चे हुकूमत ब्रेक दी। सिंध खैरपुर के कोयले न डक ट्रक तस्वरलो पर गाड़ी आउड़े दले च नतीजे के शल मुसाफिर पहक रसी दिली दी रेस्क्यू जराए वाचे स्वरलो गाड़े रानीपुर न सकर तरवान वो। वजीर आजम शाहिद हाकान अब्बासी सर सिंध वजीर आला मुराद अली शाह मुलाकात करे वसरे पसंद के रवान तरक्याती मनसूबों और सियासी चारों तबादले ख्याल करे दे। पखवानी वजीर आजम नवाज शरीफ के लंदन दौरे रुस्तों कड़े द मजबूत अवामी राबता मुहिम शुरू कवलो फैसला पदे सिलसिले के 13 रोज़ एबटाबाद के अवामी ताकत मुजाहरा करे परातून के 2 दिसंबर बकवेटे के हम अवामी जलसे तवेना खड़ी। पाकिस्तान और चीन दरमियाजा द ज्वाइंट कॉरपोरेशन समेत JCC सालाना इजलास आगाज शिविरे इजलास के द चीन आला पाए वक्त गजुन कभी आला सतह इजलास ने इलावा दोनों मुल्कों में तकनीकी माहिरीनों निशस्त हम शिविरे रबील अवल म्याश पर नजर रागले रोहित हिलाल कमेटे चेयरमैन दाखिला वजीर एहसन इकबाल इस्लामाबाद हाईकोर्ट ना बाहर मीडिया सर खबरी कवि राजे छू गुरु आवाज जाएगी। चोर साहब कैसे देखते हैं आज की समाज को और क्या आप कौम को यकीन दिलाना चाहते हैं के 15-16 रोजा ये नारवाद धरना जो है आज खत्म करने में कामयाब हो जाएंगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आज मौजज बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आज मौजज अदालत ने मुझे और सेक्रेटरी दाखला को तलब किया था इंतजामिया के साथ कि क्यों अभी तक फैजाबाद इंटरचेंज खाली नहीं कराया जा सका, और इस हवाले से मैंने अदालत को अपनी कोशिशों से आगाह किया कि हम हर मुमकिन तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि पुरअमन तरीके से मुज़ाकरात के ज़रिए फैज़ाबाद इंटरचेंज को खाली कराया जाए, और इस ज़मन में पिंडी इस्लामाबाद के जो सफ़े अव्वल के मशायख कराम हैं उलमा कराम हैं उन्होंने भी अपनी कोशिशों को शामिल किया है
और हम उनको मौका देना चाहते हैं कि उनकी कोशिशें कामयाब हों। आज मुल्क भर के उलमाए कराम, तमाम मकातिफ फिक्र के जो कायदीन हैं वो भी तशरीफ ला रहे हैं, और हमारी ख्वाहिश है कि इस मसले का पुरअमन हल तलाश किया जाए। चूँकि रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है और 12 रबीउल अव्वल की तकरीबात में हम नहीं चाहते किसी किस्म की कोई कशीदा सूरत हाल हो। ये बड़ा ही तकद्दस और बरकत वाला महीना है, और इसके साथ साथ ये भी हमें मालूमात हैं कि इस वाक़े का कुछ मुल्क दुश्मन और साजिशी अनासर फ़ायदा उठाते हुए चाहते हैं कि खुदा ना खास्ता कोई लाल मस्जिद या मॉडल टाउन जैसा सानिया हो, जिससे हुकूमत के लिए और पाकिस्तान की रियासत के लिए बहरान पैदा किया जा सके, जो कि बहुत बुरे असरात मुरतब कर सकता है। इस वक्त हमारे खिलाफ बहुत ज़्यादा खारजी सतह पे बैरूनी साजिशें हैं जिनका मकसद मुल्क को अंदरूनी तौर पे अदम इस्तेकाम से दोचार करना है। तो इसलिए अदालत को मैंने इस्तदा की कि हमें कुछ मौका दिया जाए कि हम जो उलमा और मशायख कोशिशें कर रहे हैं उनके ज़रिए धरना देने वालों को बता सकें कि ख़त्मे नबूवत पर कोई इस वक्त मुल्क के अंदर मसला नहीं है। ख़त्मे नबूवत का कानून पहले से ज़्यादा मजबूत हो चुका है, बल्कि इस हुकूमत का कारनामा है कि वो ख़त्मे नबूवत का कानून जो 2002 में जनरल मुशर्रफ ने फ़कत 10 दिनों के लिए बनाया था, और 10 दिनों के बाद से 7B 7C की शिकें फौत हो चुकी थीं, मफकूद हो चुकी थीं, साकत हो चुकी थीं। 2002 के उस साकत शुदा कानून को भी हमने हमेशा के लिए कानून साजी करके अपने आइन और कानून का क़यामत तक मुस्तकल हिस्सा बना दिया है, और ये ख़त्मे नबूवत पे ईमान रखने वालों के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। दरअसल आज तो मुल्क में ख़त्मे नबूवत के परस्तारों के जश्न होने चाहिए, इतनी बड़ी कामयाबी पार्लियामेंट ने हासिल की है। और ख़त्मे नबूवत की महाफिज पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम हैं, और ये तासुर देना कि किसी भी लिहाज से ख़त्मे नबूवत पे कोई समझौता किया जा सकता है या कोई और मुसलमान कर सकता है, ये नफ़रत फैलाना जुर्म है और इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। हम सब मुसलमान हैं, हमारा ख़त्मे नबूवत पे उतना ही अकीदा है जितना किसी और का, चाहे धरना देने वाला है या कोई और है। इसलिए मैंने अदालत से इस्तदा की है कि हमें कुछ वक्त दिया जाए, हम इंशाअल्लाह ताला अदालत के हुक्म को इन्फोर्स करेंगे, और बिलखसूस नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, उनकी हदायत हैं। आपने फरमाया कि एक उम्मती जिसने रास्ते से रुकावट दूर की, अल्लाह पाक ने उसको जन्नत में जगह दी और उन्होंने उसे जन्नत में बहुत खुश देखा। इसी तरह आपने एक और रवायत है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसा शख्स जिसने रास्ते से कांटों की झाड़ी को हटा दिया कि किसी उम्मती को तकलीफ ना पहुँचे, अल्लाह ताला ने उस पर उसकी बख्शिश कर दी। तो वो हस्ती कि जिसने अपनी उम्मत के तकलीफ का इस कदर एहसास किया कि रास्तों से पत्थर या कांटे हटाने पर भी बख्शिश की नवीद सुनाई, हम उस उम्मत के रास्ते बंद करके हस्पताल मरीजों को जाने से रोक दें, तालीम के लिए बच्चों को रोक दें, और कल आपने टीवी पे सुना कि मौसूफ ने कहा कि अगर एक साल भी बच्चियां स्कूल नहीं जाती तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं समझता हूं कि ये किसी भी लिहाज से उस मुबारक और हस्ती जिस पर हमारा ईमान है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके पैरोकारों के शायान शान नहीं कि हम उम्मतियों को तकलीफ़ दें, शहरियों को तकलीफ़ दें, उनके रास्ते में कांटे बखेरें कि 15 मिनट का सफ़र जो है 3-3 और 4-4 घंटे की अजियत बन जाए, मरीज़ दम तोड़ रहे हैं रास्ते में। इसलिए हम एक बार फिर उनसे अपील करते हैं कि ख़त्मे नबूवत का कानून पहले से ज़्यादा मौसर हो चुका है, पाकिस्तान में हम सब ख़त्मे नबूवत पर ईमान रखने वाले हैं, मुल्क के हालात इस किसी किस्म के वायलेंस की इजाज़त नहीं देते, मुल्क में खून खराबा नहीं करना चाहिए। रबीउल अव्वल का महीना आ चुका है, इस महीने के तकद्दस के लिए अब इस धरने को ख़त्म करने का ऐलान करें, ताकि हर कोई अपने अपने इलाके में जश्न ईद मिलादुन्नबी
کی تقریبات کو شایان شان طریقے سے منا سکتے. چور صاحب اس وقت جو صورتحال ہے کیا آپ نہیں سمجھتے کہ حکومت کیا سمجھ نہیں تھے کہ اس وقت حکومت یا انتظامیہ ناکام ہو چکی ہے؟ اندرون شہر جو رکاوٹیں ہیں سرینا چوک ان جگہ سے رکاوٹیں آج ہٹائی جا رہی ہیں یا نہیں؟ دیکھیے اس وقت حکومت کا فرض ہے کہ جو خدشات ہیں ان کے پیش نظر تمام دفاعی یا حفاظتی اقدامات بروئے کار لائے. چونکہ جو دھرنا دینے والے ہیں یہ جب لاہور سے چلے تھے تو انہوں نے یقین دہانی کی تھی کہ یہ دھرنا نہیں دیں گے اور یہاں پر پہنچ کے انہوں نے فیض آباد پہ دھرنا دیا. لہٰذا ہمیں کسی بھی ایونچویلٹی کے لیے تیار رہنا ہوتا ہے. چونکہ یہاں پہ سفارت خانے ہیں, یہاں پر غیر ملکی لوگ بھی ہیں, پاکستان کا امیج کا بھی سوال ہے. دھرنے والوں کے جو تصاویر اور خبریں ہیں اس وقت پاکستان کی دشمن لابیاں پوری دنیا میں پاکستان کا تماشا بنانے کے لیے انہیں استعمال کر رہی ہیں. پاکستان کے دشمن, یہ ختم نبوت کی خدمت نہیں ہو رہی, اب یہ پاکستان کے دشمنوں کے ہاتھ میں پبلسٹی کیمپین دے رہے ہیں. جتنا طول دے رہے ہیں اتنا پاکستان کے دشمن ان کے دھرنے کو پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو اس لیے میں یہ بات دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں کہ عدالت نے ہمیں جمعرات کو دوبارہ طلب کیا ہے. ہم نے آج ملک بھر سے علماء کرام کو اور ان کے قائدین کو بلایا ہے اور ہم علماء کرام کو اور مشائخ اعظام کو چاہتے ہیں کہ وہ اس میں اپنا کردار ادا کریں. ہم نہیں چاہتے وائلنس ہو, اور میں نے آج اپنے اوپر ذمہ داری لی ہے. انتظامیہ کی سرزنش عدالت نے کی تو میں نے معزز عدالت کو کہا کہ میں وزیر داخلہ کی حیثیت سے ذمہ دار ہوں, میرے حکم پر انہوں نے آپریشن نہیں کیا. چونکہ میں خون خرابہ نہیں چاہتا اور میں اس کا پرامن حل چاہتا ہوں, جس کے لیے آپ ہمیں مہلت دیں کہ ہم پرامن طریقے سے اس مسئلے کا حل تلاش کریں. میں انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں علماء کے ساتھ مل کر. ہمیں یقین ہے کہ ہم دھرنے والوں کو بھی قائل کر لیں گے کہ ملک کا مفاد ہے اور اس مہینے کے تقدس کا سوال ہے. ہم سب مسلمان ہیں, ہمیں جھگڑے اور فساد سے بچنا چاہیے, اور مجھے امید ہے کہ اگلے 24 یا 48 گھنٹے میں ہم اس کا حل تلاش کر لیں گے. دیکھیے آج ہم نے 3 بجے تمام علماء مشائخ کو دعوت دی ہے کہ وہ تشریف لائیں اور ہماری اس میں مدد کریں. میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کی تمام مذہبی قیادت کے ساتھ مل کر جو ہم مذاکرات کر رہے ہیں اس سے ہمیں ضرور بریک تھرو ملے گا. دوسرے یہ بھی اہم بات ہے کہ عدالت نے ہمیں ججمنٹ دی ہے جس میں ڈیموکریسی گراؤنڈ کا تعین کیا گیا ہے, اور ہم نے عدالت انشاءاللہ تعالی مستقبل میں واٹ ایور اٹ ٹیکس کسی کو دھرنا دینے کی اجازت نہیں دی جائے گی. چونکہ عدالت نے سختی کے ساتھ ہدایت کی ہے کہ اس عدالتی حکم کے باوجود ایسا کیوں ہوا ہے, اور اس میں ہماری غفلت سے زیادہ ہماری خوش فہمی کو دخل تھا. چونکہ ہماری نمگڑے دے سندھ پخیرپور کې د کویلې نه ډک ټرک د سورلو په ګاډي کې اوریدلې, نتیجه کې شل مسافر په حق رسیدلې دي. حادثې وروسته مړه شوي او جوبل کسان امدادي ټیمونو نږدې هسپتال ته منتقل کړي دي. تفصیلات تر مخه د خیرپور په نیشنل های وے شاه حسین بای پاس سره نږدې د کویلې نه ډک ټرک د سورلو په بس اوریدلې دي. ریسکیو ذرایع وایي چې پیښه کې تر دې دمه شل کسان په حق رسیدلې دي او یو شمېر جوبل شوي دي. جوبل کسان سمدستي توګه باندې نږدې هسپتال ته رسولی شوی چې پکې د زیات تر زخمیانو حالت نازک دی. ریسکیو ذرایع زیاتوي چې د پیښې ښکار ګاډی رهاني پورنا سکر ته روان وو او د زیاتې لړې په وجه دا پیښه مخې ته راغلې ده. مهم خبر به تاسو ته درکو. پیښور نه چرته چې پولیسو سلور ټګمارې زنانې نیولې دي. دغه زنانو به عوام په مختلفو بهانو باندې لوټ کول. پولیسو وینا دا هم ده چې ټګمارو زنانو نه نقد پیسې هم برآمد کړې شوې دي. پولیسو یو کاروایی کړې چې پکې سلور زنانه د پیښور نه نیولې شوې دي چا چې به په مختلفو بهانو باندې عوام لوټ کول. دې حوالې سره تفصیل راکوي خپل همکار واجد هوتی. واجد، د زنانه څوک تیره دوی تعلق ته کوم ځای سره دی؟
بالکل صدق دا چکم کاروائی شوی دا پا چینی علاقہ کی شوی دا او دا دنن سرو دی وڑان دی جوی پا سربند علاقہ کی یو ریٹائر آرمی کسو دا اوی دا کور نا جانس خان نا کور تا جدی نا سلور زنانا یو گروپ او سلور زنانا بل گروپ یعنی اتا کسان تقریبا وننوتیو اوی پا دی غرض بانی وننوتیو چی اوی دا اوی دا شوکاولا دا و تخکارگولا چی گنی منگا دلتا بنگلی خرسو دا بنگلو پا بانبانی دقا چنگریان زنانا وننوتیوی او په دغه دوران کې تقریبا د هغوی د کور نه 9,00,000 روپۍ تختولی دي. په دې دوران چې دی نو بیا د ایس ایس پی سجاد خان نه دې خبرې نوټس واغېسته او د دې پولیسو په ذریعه باندې د سربند علاقې پولیسو او د چینی علاقې پولیسو چې دی د دې په ضد باندې پلټنې پیل کړلې او څلور زنانه یې پکې داسې زنانې نیولې دي چې هغه غلا کړې زنانه دي او د هغوی د مختلفو علاقو سره چې یو زنانه پکې د پېښور سره تعلق لري دوه د نوخار سره دا څلور زنانه چې کوم دا گرفتار کړې شوې د هغې نه 9,00,000 روپۍ هم برآمد کړې شوې دي. د سره سره د پولیسو د طرف نه دا هم چې یو پیغام عام ولس ته ورکړی شوی دی چې کومې زنانه د بنګلو په بانه باندې یا د سرکو د خرڅولو په بانه باندې کورونو ته ننوځي نو د دغه زنانو باقاعده توګه باندې د کور چې کوم زنانه دي هغوی ډډه وکړي او دوی د دې ور یعنې دروازه دې ورته هم نه کولاوي. دې سره سره د هغوی دا هم وینا ده چې د پښتخرې تاڼې په حدودو کې او د پاریپورې تاڼې په حدودو کې مخکې هم د قشان یو ګروپ گرفتار کړی شو او دا د هغه بین الصوبایي ګروپ چې کوم دی کوم چې غلاګرې زنانه دي د هغوی د ګروپ برخه ده. دې نه علاوه د پولیسو دا هم وینا ده چې په ټوله خیبر پښتونخوا کې تقریبا 12,000 پورې دا چنګڼ خلک دي او په دې کې دا ده چې 2 یا 3% خلک داسې دي چې هغوی په غلا کې ککر دي او دا باقي پاتې خیر غواړي. لهذا د داسې قسم خلکو نه ضروري د خپل تحفظ لپاره خصوصي اقداماتو ضرورت دی. اوس موجوده وخت کې چې دي دا تقریبا 4 زنانه نیولې شوې دي باقي پاتې نور 4 زنانه چې دایي خلاف په باقاعده توګه باندې پلټنې روانې دي. چې ډېر مننه واجد تفصیلاتو لپاره. پیښور ښار کې سرچ آپریشن نو مقصد د عام اولس ځان او مال تحفظ یقیني کول دي. ولې بده مرغه دغه ادارو خپل اصل مقصد پرېښودی دی او په نورو کارونو کې بوخت شوی دی؟ تفصیل راکوي خپل همکار وحید رحمان. وحید رحمان څه معاملات دي خبر مو کوي. بالکل جی، سر ښار پیښور کې سرچ آپریشنونه چې کوم دي هغه شروع شوي دي او د روزانه په بنیاد باندې مختلف علاقو کې سرچ آپریشنونه کولی شي. اصل کې د سرچ آپریشن مقصد د عام ولس د ځان او مال تحفظ یقیني کول دي. په پیښور ښار کې چې کله سعودي راسي کم سرچ آپریشن شروع شوی دي هغې سره نه یوازې کافی حد پورې د امن و امان کم غیر یقیني صورتحال دی په هغې باندې قابو موندل شوی دی، بلکې عام ولس هم د دې خبرې څرګندونه کړې ده چې هغې اوس په ډاډه زړه باندې بازارونو ته ځي او دغه شانې نور داسې مقامات دي چې هلته هغې دی شي خپل کاروبار کولی شي خریداری کولی شي. ولې دینه اوړان دی دا شانې پر رڼا ورځ ما په روډونو باندې خلک چې کوم دي هغه لوټ کړی شول او خلکو نه به د وسلې په زور باندې چې کوم دي پیسې نقدې او دا شانې نور به شوکې کوم دي هغه وکړی شوي نو بیا به خلک ډېر زیات سخته ویرې طرح سره مخ شو. اوس چې کله نه سرچ آپریشنونه شروع شوي دي نو اولس لږ ډېر په دې باندې د عدم د اعتماد اظهار هم کړی دی. بل دې سره خبر تاسو ته موکمه جي چې پېښور ښار کې سلور قسمه چې کوم دي یو مختلف زون چې کوم دي هغه جوړ کړی شوی دی. یو سیټي ایریا ده، یو کینټ ایریا ده، یو رورل ایریا ده او یو جرنل هغه علاقې چې کومې د قبایلي علاقو سره کوم دي هغه ټچ شوی دی. نو د پېښور ښار چې څونه هم داخلي او خارجي لارې دي په دغه داخلي او خارجي لارو باندې نه یوازې پولیس اهلکار بلکې دې سره د ایف سی اهلکار چې کوم دي هغه هم تعینات کړی شوی دی او د پېښور په داخلي او خارجي لارو باندې چې کله گاڑی پېښور ښار ته انټر کیږي نه یوازې د خلکو شناختی کارډونه چک کولی شي بلکې د مکمل سرچ باډي سرچ کوم دي هغه هم کیږي. دغه رنګ په پېښور ښار کې دننه چې په کم کم علاقو کې سرچ آپریشن کیږي نو په هغې کې ډومبه د علاقې چې کوم ناظمان دي یا نور کونسلران دي هغه باقاعده اعتماد یې اخیستی شي او هغې ته د دې خبرې باور ورکړی کیږي چې دلته کو دا سرچ آپریشن کم کیږي نو دا صرف او صرف د عام ولس تحفظ او د ځان او مال تحفظ لپاره چې کوم دی په دې اړه باندې کیږي. شروع شروع کې چې کله سرچ آپریشن شروع شو نو
ډیر زینو کې چې کوم دی د عام ولس په کاوی کې هم شو خو لاغې نه وروستو بیا پولیس لخوا د ولس او د پولیس ترمنځ مذاکراتونه وشو میټینګونه وشو او خلکو د دې خبرې باور نه ورکړی شو چې اپریشنونه نه یوازې د عام ولس د ځان او مال تحفظ لپاره دي بلکې جنا پیشه خلک هغه خلک چې کوم کریمینل دي هغه د دغه علاقو نه تختول مقصد دي دا غي او د قانون په ولکه کې دا خلک چې کوم دي هغه راوستل دي نو په هغې وجه باندې چې کوم دي د عام ولس او د پولیس ترمنځ کوم تاوتریخوالی هغه کم شوی دی. جی پاک افغان بارډر باندې واقع تجارتي لاره غلام خان د راتلونکي میاش کې د بیرته خلاصېدو امکانات سیوا شوي دي. غلام خان سرحدي کراسنګ کال 2014 کې د دهشتګردو خلاف آپریشن ضرب اسب له وجې بند کړی شوی وه. د سرچینې دغه وایي چې علاقه کې امن راغلی دی او دواړو ملکونو چارواکو د دغه لارې خلاصولو باندې اتفاق کړی دی. د اتوار په ورځ باندې عثمانزي مشرانو سره ملاقات په وخت جنرل آفیسر کمانډنګ میجر جنرل اظہر اقبال عباسی ویلی چې تمه ده چې دغه لار دسمبر کې خلاص شي. د لارې کولابېدو سره به سرحد دواړو غاړو ته تجارتي هلې ځلې هم بیا پیل کړی شي. بلوچستان د یخی سیمې زیارت ځنګلان د ایشیا د ټولو زوړ ځنګلات ګڼل کېږي. د ګیس د کم پریشر له کبله د زیارت اوسیدونکي یره لري. د زیارت د سیمې ګیس پریشر سیوا نه کړی شو نو خلک به یو وار بیا د پخوا په رنګې د اور بلولو لپاره د ځنګلاتو ونو وهلو ته لاس واچوي. په دې اړه باندې مزید تفصیل ګورو سمت شبنم دی رپورټ کې. غوڅکۍ یا زیارت نه یوازې د بلوچستان شایسته او یخ سیمه ګڼل کیږي بلکې د غوڅکۍ یا زیارت ځنګلات د ایشیا تر ټولو زوړ ځنګلات هم بلل کیږي چې د هیواد نورو برخو تر څنګ د بهرنیو هیوادونو څخه هم خلک د سیر او تفریح لپاره د زیارت مخه کوي. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علي جناح هم د آرام کولو لپاره د ژوند څه برخه په زیارت کې تیره کړې چې اوس یې هم د یادګار په توګه ریزیډنسي شتون لري چې تیرو وختونو کې د تراګور لخوا ورانه کړل سوه خو بیا بیرته د حکومت لخوا پر هغه ډول ودانه کړل سوه. په زیارت کې په ژمي ډیر یخ لویږي ځکه خو د زیارت ډیر اوسیدونکي له زیارت څخه په ژمي تودو سیمو ته کډه کوي خو بیا هم ډیر خلک په زیارت کې پاتیږي. د زیارت ځنګلات چې د ایشیا زوړ ځنګلات بلل کیږي د ځنګلاتو د ژغورونو لپاره په تیرو وختونو کې زیارت ته ګیس ورکول سو خو په اوسني وخت کې د اختراع تک سره د ګیس پریشر کې یو بیا ډیره کمی راغلې ده چې د زیارت اوسیدونکي د اور بلولو ته اړ سوي دي. که چیرته د زیارت کیس پریشر سیوا نه کړل سو نو ښکاره خبره ده چې خلک به یو بیا د اور بلولو لپاره د زیارت د ځنګلاتو ونو وهلو ته لاس واچوي چې له کبله به نه یوازې دا چې د زیارت ښایستوالی له منځه ولاړ سي بلکې د زیارت زوړ ځنګلات به هم پاته نه سي. کیمرا ټیم سره سمت شبنم خیبر نیوز کوټ. پیښور ښار کې یخنۍ موسم شروع کېدو سره اکثره علاقو کې سوی ګیس غایب شوی دی چې له امله یې اولس ته سختې ستونزې رامخې ته شوي دي. په دې اړه باندې نور تفصیل اخلو خپل همکار محمد علي شعور نه. علي شعور خبر مو کوي. جی بالکل زه دا وخت د پیښور یونیورسټي روډ سیمه کې ولاړ یم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې جمعې شروع شوی دی د جمعې شروع کېدو سره د یخنیان موسم شروع کېدو سره سمدست چې کوم دی هغه د پیښور په اکثره علاقو کې د سوی ګیس لوډ شیډنګ شروع شوی دی. د سوی ګیس دا لوډ شیډنګ چې کوم دی دا د ښار دننه سه علاقو کې او د ښار پوش علاقو سره سره سم زیاتره چې کوم دی د ښار د پیښور ښار چې کوم کلیوالي سیمې دي او ورسره چې کوم لګېدلي سیمې دي لري پرتې سیمې دي هغوی کې د ګیس لوډ شیډنګ ډیر زیات دی. موږ سره دا وخت دوه کسان ولاړ دي. موږ به هغوی سره په دې اړه باندې خبره کوو. جی مشره د کوم ځای اوسیدونکي؟ شاهین ټاون کې اوسېږم. په علاقه کې د ګیس څه صورت حال دی؟ دا جمع چې شروع شوی دی او بس ګیس نشته. ماشومان بیماران دي. زنانو ته پخلي کې تکلیف وي او موږ حکومت ته دا خواست کوو چې یاره دې علاقو ته ګیسونه راولي. په دې نوم باندې دې موږ نه وټونه اخیستي دي او ډیر تکلیف دی د ګیس. جی د دې مشر خبره تاسو واورېدله. دې خبره وکړله چې د دې په علاقه کې ګیس نشته دی. د هغې د وجې دوی خپل مشکلات هم بیان کړل. بل دې خوا د یونیورسټي روډ باندې ډیر زیات نجی هاسټلونه دي چې پکې د هرې سیمې خلک علاقان چې کوم دي هغوی راغلي دي او د تعلیم حصول لپاره هغه په دې هاسټلو کې میشته دي. د هغوی نه به هم تپوس کوو. جی د کوم ځای تاسو؟ موږ د هاسټلو کې پاتې کیږو. دلته شاهین ټاون کې هاسټلو کې یو. نو دلته ګیس ډېر زیات مسله دی. موږ خو لکه سټوډنټان یو نو سهار وختي پاڅو. وختي پاڅېدو ده چې ګیس نه وي نو موږ سره ناشتې مسله یي. نو موږ ناشته هم اکثر نه کوو. د کلاسونو ته ځو او نور هم لکه ډېر زیات مسایل دي. حکومت چې کومې دعوې تبدیلي دعوې کړې او هغوی ټول ناکامې شوي دي.
او هغه مونږ ته جی دا یو سټوډنټ چې هغه خپل ستونزې بیان کړي بل دی خو ایز ای هول په مجموعي توګه باندې چې کم دی د سویګیس نشوالی د وجې سار چې کم ماشومان دي سکولونو ته ځي چې کمی جنکی سکولونو ته ځي طالب علمانی هغه ته ډیر زیات تکلیفي بل دی خو چې کم دی سرکاري او نجی ادارو کې کارکونکو چې کم تنخوادار عمله ده هغه دفترونو ته چې کم دی لیټ رسیږي دا ټول خلک چې کم دی د حکومت نه غوښتنه کوي چې د ګیس پریشر چې کم دی دا دی چکړي شي دا دی سم کړی شي او د ګیټس لوډ شیډنګ دی په فوري توګه ختم کړی شي وہ بتوں نے ڈالے ہے وسوسے کہ دلوں سے خوف خدا گیا وہ پڑی ہے روز قیامت کے خیال روز جزا گیا نند شاعر انقلاب شاعر جذبات اور شاعر مظلوم عوام فیض احمد فیض دری در شوا د برسیدہ ٹول دنیا کے فیض قدردانان د دغستر شاعر برسی عقیدت و احترام سرمانزی فیض احمد فیض صرف یو شاعر یاد نم نو بلکہ فیض دیو نظری نم دے حغا نظریہ پکمچی محکوم عوام تا د ظالم حاکم د جابر سلطان او د غاصب مشران خلاف د بغاوت کولو د خپل حق لپاره جدو جہد کولو او د عزت سر مرگ تا غاڑ ور کولو درس ور کوی فیض وائی چی جس دچ سے ہوئی کب تا مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے فیض ٹول دنیا کے محروم طبقات و آواز جوڑ شویو حغتا پہ ہندوستان روس پاکستان اور نور ڈیر ملکنوں کے غٹ غٹ ادبی ایوارڈز ورکڑی شوی دی دغه عظیم شاعر پنن روز کال 1904 اتیایم یعنی شلم نومبر 1904 اتیایم کے زمون ہمیشہ لپارا جدا شوی تاہم دا فیض فکر او کلام نن ہم زمون سر موجود دی و زمون رہنمائی کوی د ګلونو یعنی ماشومانو ذکر بکاو سوچې انساني معاشرې د چمن خکلا او ګلان دي نن د دغه ګلونو ماشومانو عالمی ورځ ده د دې ورځې مانځل او مقصد د ماشومانو سره مینه د هغوی سره شفقت او هغوی ضروریات ته پام راګرځول دي ماشومانو د عالمی ورځ مانځلو آغاز د کال 1950 نه شوی دی او په دې ورځ د ماشومانو مسایل د هغوی تعلیم او تربیت ته هغوی ضروریاتو ته حکومت معاشرې این جی اوز او والدینو پام راګرځولو حوالے سره هلې ځلې کیږي دا خبره سر راز نه دی چې زموږ په معاشره کې اکثر خلک د ماشومانو سره زور زیات کوي دا هغوی سره وهل ټکول کوي په معمولی خبره هغوی ته بد رد وای ماهرین وای چې دې لوج ماشومان باندې ډیر منفی اثرات پریوزی لہذا پکار د چې اول په خاندانی منصوبه باندې عمل وشي او بیا د ماشومان سره د مینې محبت سلوک اختیار کړي شي کراچی ته بزو چرته چې وزیر اعظم شاهد حقان عباسی کراچی کې پورت قاسم ایل این جی افتتاحی تقریب ته وینا کوي راځي چې ګورو الحمدللہ ود فرسٹ ٹرمینل اینڈ ناؤ دی سیکنڈ ٹرمینل کم آن لائن وی ول انشاءاللہ بی سرپلس ان گیس ان پاکستان بٹ دس از ا ٹیمپرری سرپلس بیکاز وی ہیو تھری لارج پاور پلانٹس کمنگ آن لائن وی ہیو ا فورتھ ون کمنگ آن لائن I was just with the Sindh Chief Minister. They are putting up, they want to put up two 1200 megawatt power plants. And we have at least one BCF of actual demand. The people have put in demand for in industry and captive plants and CNG that is needed here. So we expect the need for LNG to grow substantially in Pakistan. A year back, I was in Tokyo and I mentioned that Pakistan will be in 5 years a 30 million ton per annum market and people are very skeptical but now people believe in the story and you will see that Pakistan will exceed 30 million tons per year within the next 3 years I believe you have and it's a proud moment to see we were at the FSRU before this and we could see the first LNG terminal and there was FSRU there and one of the largest vessels in the LNG business the Q-Flex was delivering its cargo this terminal will have the first cargo on the 24th and Mr. Iqbal Ahmed with his new consortium is putting in a second terminal without any government guarantees without any offtake guarantees
That is the confidence in the market and the requirement in the market that is visible. And aside from Mr. Iqbal Zahid Ahmed, there are at least two more terminals, maybe three or even four, that will come into the market. So the industry sees a demand, the industry sees a need, and they are coming in to fulfill that need. Even this terminal was not provided any sovereign guarantees. It has been the tradition in Pakistan to provide sovereign guarantees to projects. This is even the first LNG terminal and the second one have been built without any sovereign guarantees, without a penny of investment of the government of Pakistan. Because the first thing that we realized was that the government should not be in the business of doing business. And Alhamdulillah, it's been a very successful story. If you just look at Port Qasim, you start with the bulk terminal. The next is the Sui Southern LPG terminal, which used to be a very lazy terminal. Nobody used to come there. Today, ships queue up to come to the LPG terminal. The Fort Co terminal is of course operating beyond capacity. Then you have the PGPC LNG terminal. ټول ملک ربیع الاول میاش په نظر راغلی ده. عید میلاد النبی راتلونکې میاشتې په لومړۍ نیټه یعنی جمعې په ورځ وي. ربیع الاول میاشت لیدو لپاره مرکزي رؤیت هلال کمیټې غونډه د رؤیت هلال کمیټې چیرمین مفتی منیب الرحمن په مشرۍ کې شوې. دغرنګ د زونل کمیټو اجلاسونه هم د څلورو واڼو صوبو سرخار کې شوي دي. مرکزي رؤیت هلال کمیټې ته کراچۍ نه علاوه قلات، ژوب، جیبانی، ملتان ښارونو نه ربیع الاول میاشت لیدو شهادتونه ترلاسه شوي وو چې وروسته مفتی منیب الرحمن د ربیع الاول میاشت په نظر راتلو اعلان وکړو. دولسم ربیع الاول یعنی عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم به د راتلونکې میاشتې په لومړۍ نیټه وي. خیبر ٹیچنگ ہسپتال کے مڑ شو نرس نصرت بی بی پاڑ صوبائی حکومت پہ احکامات و تحقیقاتی رپورٹ تیار کرے شوے دے. پہ خیبر ٹیچنگ ہسپتال کے دا اکتوبر پہ دولسم نیٹا چترال سر تعلق لے ان کے نرس دا پونو نہ راغور زیدرے وا پہ حق رسے دلے نصرت بی بی پہ اڑا سی سی ٹی وی کیمرے فوٹیج او موجودہ ملازمین و گواہ پرانا کے تحقیقاتی رپورٹ تے ایس ایس پی سجاد خان پہ وینا تیار کرے شوے دے. کمچے صوبائی حکومت تلے گلے شوے دے. کمچے پر روان صوبائی اسمبلی اجلاس کے وړاندې قبلی شي. یاد دی چې نرس نصرت بی بی د خیبر ټیچنګ ہسپتال په نرسنګ ہاسٹل کې په حق رسیدلې وه او تر یوې هفتې پورې په آی سی یو وارډ کې زیر علاج وه. او دا چې صوبائی اسمبلی اجلاس کې د نصرت بی بی د مرګ په اړه تحقیقاتی غوښتنه شوې وه. د خیبر پختونخوا په سطح پولیو درې ورځنی مهم په باقاعده توګه شروع شوې دی. مهم د پاره دیرش